اتلان د پښتنو د علمي سیاسي او ټولنیزو څیرو پیژندنه د مشال ریډیو د اتلان پروګرام ښاغلو اوریدونکو د خپل کوربا بشیر ګواخ مینا او سلامونه ومنئ. د مشال ریډیو د اتلانو د خبرونې نننی پروګرام د پښتنو د حقونو لپاره د نستړی کیدونکو مبارزه کوونکو خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی د سیاسي او ادبي هلو ځلو د څیړلو د لړۍ دوهمه کړی ده. اوریدونکو په تېره خبرونه کې مو واورېدل چې د پښتنو مخور ولسي مبارز سیاستوال او ادیب خان عبدالصمد خان اڅکزی د محمد خان اڅکزی زوی د 1901 کال د جولای په 8 نیټه د بلوچستان په ګلستان سیمه کې زیږیدلی و. په بلوچستان کې د خان عبدالصمد خان اڅکزی چې په خان شهید هم شهرت لري زوی ډاکټر حمید اڅکزی وایي چې خان شهید له پیل څخه دوی ته د پښتو او د پښتنو د حقونو خبرې کولې. موږ ته د ژوند هر اړخ د پښتو پښتونولۍ افغانیت استقلال دې په هکله نو موږ ته بې موږ به تپوسونه دیم کول یا به موږ مجلس ورسره کاوه نو زموږ به هم دا خواهش وو خو دومره موقع به ونه او چې څه موږ دیم پوښتل نو د ده په ژوند کې دا به د ده هدایت وو چې ګوره پښتو دپاره د قامي ازادۍ دپاره د پښتانه د خپلواکۍ دپاره ګوا هر ځوان هر سړی هر نر هر ښځه ګوا د انکرېج کوله. عبدالصمد خان اڅکزی په 1910 کال کې د انجمن وطن په نامو سیاسي ګوند جوړ کړ. په دې ګوند کې د سیمې ګڼ مخور شامل شول. پروفیسر عبدالغنی غنوی په حق لوای په دې برکش بلوچستان کې په سویلي پښتونخوا کې سیاست منی وو جرم وو نو دی بیا ولاړې هند ته د ګاندي سره مهاتما ګاندي سره یې ولیدله هغه سره یې لارې لیکه جوړ کړله هغه بېرته خوشحاله شو چې یو ځوان 40 کلن ځوان یو تاریخ د ازادۍ د خپلواکۍ د پښتونستان چلوي نو دی هغه درته راغلی نو بیا د خپل ګوند جوړ کړي انجمن وطن په دې کې تېر څه چې وه د علاقې د سیمې ټول علما وه دا خلک پروپاګنډا کوي چې دا خو د روسو د هندو کمونیست د سپین پښتون وو پنځه وخت یې لمونځ کوي تاجد یې کوي عالم دین وو د قرآن شریف تفسیر یې په پښتو کې کړی دی اشراک یې کوله ملایان وو مسلې ورولې هغه به حل کولې دی څنګه غلط کېدی نو ده ده چې څه چې د سیمې علما وه مولوی رحمت الله صاحب مولوی عبدالله مولوی غلام حیدر مولوی عبدالقادر مولوی عبدالکریم مولوی عبدالخالق دا ګرد لوی لوی عالمان د دیوبند وه دا د په پارټي کې وه د ده په ګوند کې وه انجمن وطن که له یوې خوا په جنوبي پښتونخوا کې خان شهید د ټولنې د اصلاح او د انګریزانو خلاف کوششونه کول نو له بلې خوا په شمالي پښتونخوا کې د عدم تشدد ستر مبارز باچا خان په ورته کارونو بوخت و. د پښتنو دا دوه لوی اتلان له هغه وروسته سره آشنا شول کله چې خان شهید د مهاتما ګاندي سره وکتل. استاد شهسوار سنگروال چې په صمد خان اڅکزی ژورې څېړنې کړې وایي اصلا خو د خان شهید پیژندلوی د باچا خان سره په هغه وخت وشوه چې کله ده ګاندي ولیده نو دی په خپلو خاطراتو کې لیکي چې ما ګاندي ولیده نو ګاندي را ته وویلی چې تاسو په انګلیسي پوهېږئ نو چې ما ورته ویلي چې زه هو حال مطلب کولی شم او نو بیا کله چې د خبرو نه خلاص شو غوښته یې چې ده ته د ځای درک وکړي نو بیا ورته ویلي چې تاسو یو پښتون دی په پلاني ځای کې استوګن دی بیا نو چې کله هلته د چیلي باچا خان دی باچا خان دی د باچا خان سره د دې ولي خان د مېرمنې پلار هم دی نو دوی دلته سره مخامخ کېږي او خپله بیا خان شهید وایي چې کله به چې زه سهار جګېدم
چې زه د باچا خان نه کوچنی وم او غوښتل چې زه د باچا خان خدمت وکړم، ولې له ما نه مخکې به باچا خان جک سوی وو او چای بیل کړی وو او داسې ته به یې اوبه هم راته ایښي وي. نو خدای شته چې زه د باچا خان د اغېزې لاندې راغلم چې دی د عمر له مخې هم ما نه لوی دی او په سیاست کښې هم دی پخوا نه دی هندوستان په سیاست کښې ونډه درلودله، قدرت یې هم رانه ډېر دی. په دغه اساس باندې د دغه نیټې نه را په دې خوا د ده د باچا خان ارتباط سره قایم کېږي. تر هغه وخته چې باچا خان ژوندی وو د ده د باچا خان اړیکې ښې وې، حتی تر یو وخته پورې چې د باچا خان د رسمي سیاست یعنې د پارتۍ سیاست یو مشر په توګه پرېښود، بیا چې ولي خان هم منځ ته راغی، تر هغه وخته پورې د ولي خان او د خان شهید اړیکې هم تودې وې. کله چې دی له بندیخانې نه راخوشي شو او دی په خپلو د زما ژوند د دې کتاب خاطرو کتاب کښې لیکي، تر دغه وخته پورې هم زما د دې اړیکې تودې وې. ولې کله چې زه د زندان نه راخوشي شوم او تر جنوبي پښتونخوا پورې ورسېدم، له بده مرغه چې د ولي خان د پارتۍ له خوا له ما سره کومه خواخوږي چې خوا موجوده وه د باچا خان په مهال هغه خواخوږي ما ونه لیده. دلته دی چې دی په 1969 کال کښې د یو جلا سیاسي مشر په توګه دا فکر ته پیدا شو چې زه باید داسې یو پارتۍ په دې سیمه کښې ولرم چې هغه د ما د هیلو سره د ما د ارمانونو سره اړخ ولګوي. نو دغه نه را په دې خوا زه تقریبا مستقل سیاست ته ګوتې واچولې. که څه هم په 1940 کال کې هند او پاکستان دواړه آزاد شول، خو نه د باچا خان او نه هم د صمد خان د پښتنو د ازادۍ او د دوی د حقونو د لاسته راوړنې ارمان پوره شو. پروفیسر غنو د دې وجه د باچا خان لخوا د یو واضح پالیسۍ نه ښکاره کولو او د کانګرس د ګوند د مشر مهاتما ګاندي په پوره توګه د ملګرتیا سر ته نه رسول بولي. چې یو خو دغه د کانګرس دا د یو فایر سره وکړله چې زموږ غږ یې نه وکړي. په کار دا وو چې دا ویلي چې وروره دا پښتانه چېرې ولاړ شي، دوی ته خو یې شی ورکړه، دوی خو هم دار سره دي. یو خو د انګرېز بې وفایي او بل زموږ هغه وخت مشرتابه چې وه هغه د پاچا خان په لاس کښې، د پاچا خان دا غلطي چې خپله خبره یې نه په انګرېز ومنله نه په کانګرس ومنله، دا د پاچا خان کار وو چې پر ګاندي یې منلو چې نو وروره که دا نه کوې زه ستا سره ملګرتیا نه کوم، زه ستا سره څه نه ملګر شوی یم، ستا د هندوستان لپاره ملګری یم، زما مځکه چېرې دی، زما خاوره چېرې دی، زما نوم چېرې دی، زما د شرمشانو په لاس کښې ورکړم دا به راسره کوې؟ نو دا د پاچا خان یو سیاسي غلطي وه چې په هغه وخت دی نه ودرېدی، بس قبول یې کوي پاکستان. دا دا دواړې وې، هم د ګاندي بې وفایي یا د کانګرس بې وفایي یا د هندوانو بې وفایي او د پاچا خان غلطه فیصله، دا غلطي سوې ده. استاد سنگروال هم همدا خبره غبرګوي او وایي پاچا خان چې کله د کانګرس سره خپل خدایي خدمتګار یو ځای کړ، زما خو فکر باندې دغه یوه سیاسي تېروتنه وه. سیاسي تېروتنه په دې معنا وه چې ده باید لومړی ګاندي او بیا د ګاندي پارتۍ کانګرس، ځکه چې هلته خو جواهر لال نهرو، ابو کلام آزاد او دا ډول نور هم سیاسي شخصیتونه موجود وو په دې پارتۍ کښې، ده باید دغه نبض معلوم کړی وای چې څومره چې زه خپل سیاسي ځواک او واک هندوانو سره د یووالي له مخې د انګرېزانو په وړاندې کاروم، آیا همدغومره د کانګرس ګوند په ټوله کښې او په ځانګړي ډول ګاندي، آیا د پښتون د ملتپال ګوند په توګه یا د ملتپالو ځواکونو په توګه دی د پښتنو نه ملاتړ کوي که نه؟ له بده مرغه چې دوی دغه هغه نه وه کړی، دغه تشخیص نه وو کړی او دوی ډېره ډډه ولګوله په کانګرس باندې، او کله چې انګرېزانو دا ومنل چې دوی سیمه پرېږدي او دلته به انتخابات کېږي او دلته خو مخکې له دې نه د جنا اړیکې د انګرېزانو سره او کومه خواخوږي چې انګرېزانو د ده سره درلودله دا هم انګرېزانو ته معلومه وه، ځکه یې دلته دې د انتخاباتو خبره رامنځته کړه. دغو انتخاباتو کښې چې کله
خبره رامنځته شوه نو انګریزانو ته د باچا خان او یا د خرشید په څیر شخصیتونو داسې وښوده چې من چې کله انتخابات کوو دلته باید دوه بکسه یا دوه صندوقه د انتخاباتو دپاره نه وي، یا د کانګرس په نوم وي او یا د مسلم لیګ په نوم وي. دلته یو بله پارټۍ چې مشهوره سیاسي پارټۍ ده او عمر یې د نورو پارټۍ په پرتله دغه سیمه کې څرګند دی، نو هغه د پښتنو ملتپال ګوند او یا ګوندونه چې په دغه خاوره کې موجود دي د هغو په نوم باندې، یا په مجبور کې د پښتون په نوم باندې، یا د خدایي خدمتګار په نوم باندې، یا د بل هر نوم په نوم باندې باید دلته ځانګړی د انتخاباتو داقس لکه څنګه چې مسلم لیګ او کانګرس ته ورتل کېږي هم تم باید راکړل شي. انګریزانو وویلي چې دا خبره ته تاسو کولی شئ چې یا د مسلم لیګ سره یا د کانګرس سره مطرح کړئ. انګریز دلته دی چې بادشاه خان په شا وراړئ. په سیمه کې ورسته یو حالات ته په کتلو سره ډیر خلک دا پښتنه راپورته کوي چې د پاکستان د جوړیدو سره سم چې پوز یې نه درلود ولې ملت پالا ګوندونو د ازادۍ لپاره وسلواله مبارزه ونه کړه. دا پښتنه ښاغلی سنگروال داسې ځوابوي. دلته نه یوازې باید خان شهید او یا باچا خان او یا نور ملت پال ګوندې ملامت کړي، راځي چې په زغرده باندې وویل چې په دې کې د افغانستان واکمن هم ګناهګاران دي او دوی هم یوه لویه سیاسي اشتباه وکړه. مثلا هغه وخت که چېرته سیاسي خبره کېده په دغه سیمه کې د انګریزانو په مهال د هند په نیمه وچه کې یا انګریزانو یا پوځ هندوانو نه جوړ و، یعنې ګڼ شمېر په کې د هند برطانوي ځواک موجود و. او کله چې هندوستان او پاکستان سره ویشل کېږي دلته د پاکستان پوځ هم منظم نه و، او کومه سلاح چې موجوده وه هغه سلاح هم ورسره هغومره چې وه نه وه. نو دلته کولی شو چې همدغو ملتپالو ګوندونو او جمعې د افغانستان حکومت دغه ستونزه چې نن په دغه سیمه کې پرته ده دا باید هغه وال حاله کړې وه، خو دوی په وسلوال پاڅون لاس پورې نه کړ او د وخت حکومت د افغانستان د وخت حکومت هم دوی سره اما توره و نکره زکه در اشتون زمانجه روش پوری که در اشتون که روانه در اقید پختونستان مثلا. اوریدون که تاسه لمشال ریدیو چخه در اتلانو اونیز خبرونه آوری. خان شهید په خپل سیاسی جون که دیر زلا زندان تطلالی او دیر استون زی گاله لیدی. د اوسنی دور زوان و سیاستوالو د سمت خان اتزگزی داستره ندی هیری کردی. په دوی کې یو هم فائق یوسفزی دی چې وایي د خان شهید هر ګام پر پښتنو ژور اغیز پرېښی دی. د خان شهید فکر چې و، د خان شهید سیاسي فلسفه چې وه، هغه دا وه چې د کابل او د کندهار عزت او خدای مکه بې عزتي، د کابل او کندهار سپکاوی خدای دې نه کړي او درناوی، دا د پېښور او د کوټې سره تړلی دی. دا په هغه وخت کې هغوی د لر او بر افغان خلکو ته دا خبره په ګوته کړې وه چې تر څو پورې کابل او کندهار د عزت خاوندان نشي تر هغې پورې پېښور او کوټه د عزت ژوند نشي تېرولی، دا د یو وجود برخې دي. نن که موږ وګورو د دې زموږ د ټولو بدمرغیو لامل دا دی چې په کابل کې او په کندهار کې کمورانی کېدل په هغې باندې د دې دورن د تورې کرخې نه دې اړخ ته کوم خلک چې وو دا چپه خولو او د هغې هغه بده اغېزه موږ ته راورسېده. نو سیاسي مشران چې دا د قومونو لارښوونه کوي، نو خان شهید موږ ته لارښوونه کړې وه چې تاسو د دې شیانو نه په ښه تنظیم باندې په ډېر روښانه سیاسي فکر باندې کولی شئ چې ځان خلاص کړئ. چې کله هم موږ د خان شهید په هغه وینا باندې په هغه فکر باندې په هغه فلسفه باندې عملوک، نو زه فکر نه کوم چې دا به ګرانه وي چې موږ د خپل وطن نه دا د ترهګرۍ دا تورې سیلې دا د توپانونه او دا د رور وژنې دا کلتور چې دی دا د مخه یوسو. د مشال ریډیو د اتلانو د خپرونې اوریدونکو، د
د پښتنو د حقونو لپاره مبارزه کوونکی خان شهید عبدالصمد خان اڅکزي د سیاسي او ادبي کارونو په اړه درته لا نور ډېر څه په راتلونکي پروګرام کې لرو. اوس ما بشیر ګواښ ته اجازه راکړئ. الله مو مل شه.